داسې چې بعد باران شي کوټم راساسي دا بچی ز مور کره بیا ولېګم ولی چې کمره کې دونه زینې چې زما دا بچی پکې سم تیره ګرمۍ کې مرانه بجلی دغه کله بیا کور په کور د شپې به د ماشومانو د پاره ګرځېدم کله به مې یو ته سوال وکړو کله بل ته شروع کوم په نوم د الله چې ډېر لوی مهربانه او غیرتي بچا دی قدرمنو کتونکو علاقه ده پېښور په پېښور کې پندو غریب آباد ورته وی جی او داسې کور ته راغلی مجی چې غریبي خو پکې ډېره زیاته ده خو غریبۍ سره سره په دې کور کې چې کم د دې کور مشر دی کم سربرا دی نو هغه په یو داسې بیماری کې مبتلا دی جی چې هغه وایي چې زما د ټیسټونو د دوی پیسې هم نه پوره کیږي ما ته چې ډیر خلک کالونه کوي ډیر غریبانان راته وو چې رجی زما در تراشه زما در تراشه خو زما کوشش دا ویږي چې زه یو داسې سړی ته ځان ورسوم چې هغه غریبه سره سره مجبور هم ډیر زیات وي لکه دا نن چې زه د کوم انسان په کور کې ولاړې مجینو تاسو ته زما د کیمرامین خولي شي چې دا هغه د کور دا دیوال ورسره د کور هغه طرف دیوال دا به موږ تاسو ته په دې پروګرام کې خایو چې دا هم د دې پردو خلکو دي دا د صرف مخ ته دیوال او شاته دیوال د په دې زندګۍ باندې یو وړ شان د ډاکومنټري جوړوم هغه سره تاسو ملاقات کوم راځي موږ سره جی قدرمنو کتونکو د کم انسان حواله سره چې تاسو ته مو ویږي چې غریبې سره سره جی یو داسې مرض کې مبتلا دي جی چې پاغه باندې دومره پیسې راځي چې دا ما سره په خوا کې کم ناس دا به دي تاسو ته په خپل خوله باندې وې زه په خپل سره خبرې کول نه غواړم هم د سره په خبرې کو چې دې د خپل ژوندۍ باره کې او د خپل بيماري او تکلیفونو حواله سره موږ تاسو ته غواړي السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم امیر نواز امیر نواز ضرور دا راته وای چې د سونه وخت نه په دې بيماري کې مبتلا یې یره جی شپکالا تقریبا نو شو او چې دا ما ته دا کینسر لګېدلې ښه زما دا و ما شومان دی ډیر واړه دی د وس 10 می سوکشتیم نه د غټه صحیح ده ز په خپل رشکا چالو ما هم پر دای چالو ما صحیح ده او دا غي عموم دومره د غي سی بسغه لړل تپل پیوشي ها ایس سم را سره نشتا او دا غ کورم دا سی کور دی وګوري جتا سو دا دیوالونه زمونږه نشتا ستا چې د شپک کالو نه تا ته دا کومه بيماري لګېدلې ده نو پدې کې ستا د دې خو به ټیسټونه هم وي د دې بچ کم دنو دوايانې هم وي نو هغه څه طریقې سره پوره کېدار راته وایا یره جی بس د یو بل نه سکرزدار او کوموسم کرزدار یم چی معنی خبرې او ایس سزریه مې نه وي بس په خپل کومه دغه سکرزدار او کوم پدې رشکا کې لګېډېری پېت رشکا پر دې دا او جی هم پر دې دا اس سونه روپې روز په دروازه کټې څه پته تلګي یره جی دغه پین د شپک سو روپے ورځ غټه ما خو هغه دا واړه دي دی خو ګور هغه هیڅ سم دې زمونږ نه کیږي او بس دا قصي بيماري مې ده دې بيماري ډېر تنگړې مې ده کور والا مې ده دا مر ته پاله جوالې و صحیح ده اوس لګ لګ خدا کنا صحیح بس دا مجبوریاں دي زمونږ دې یو برانډم جینشت دې کور کې صحیح ده دا روانه مخکره ما ته شوی و بیا مې په قرض دا جوړه که خو هغه صحیح نه ده جوړه اوسم پلاشت کې پکې زوړن دي خو ما د نو کته دا وب پکې را ساسي او جی ما سوچ دا غم تاسو ته دا خواسته زم ما چې ما سره ستاونو کوي سګ لاس را سو کوي ز ډیر ته خدای تعالی پکې ری ما او دا غم ما شومان دي جی او ما شومان دي ډیر واړې دي د غټي وټي پکې سوک نشته صحیح ده ز په خپل بیمارم ز خپل لغه نشم برابر ولې علاج نشم کولې دوی وز سو ساتم قدرمنو کتونکو تاسو زما په دې لاس کې دا بشمره چټې کتې شه نو دا جی د امیر نواز ورو د بيماري اغه چټې دی اغه بے وسیده چې دا تاسو ته مخامخ کاریستا دا یو ټیسټ په 200 روپے باندې وی جی په 9000 روپے دی نن سبا ها مخ کې ارزان اوس په 9000 دی ها او دا 9000 روپے باندې چې دا یو ټیسټ کینو دی د لپاره اوم قرضدار کې جی بالکل کومه قرضدار ها او جی خپل را سره نه بس قرضدار وکم سوکرای کی او سوکرانه کی صحیح ده او جی
قدرمنو کتونکو تاسو د امیر نواز رو دا خبره ووري دي چې په 9000 روپے باندې یو ټیسټ ته دغه پیسې هم چې کم دنو دي په قرض باندې را پیدا کوي اې د پدې کور کې د غریبې انتها خو ماته تاسو صرف په دوو دیوالونو کې خورجی چې د زمون په دې کورونو کې تاسو لک شانته نظر واچو تاسو ته پته لګي زمون هر طرف خپل وي خو د غریب د دې غریبانو داسې ژوند دي چې دی په پردي دیوال باندې خپل ځای جوړ کړی دی بهر حال دغه باندې خبرې کوو د دې چې کوم کور ولا دغه سره یو دوه خبرې کوم چې غي دې بارکه سویل غوړي خورکه السلام علیکم وعلیکم السلام خورکه دا راته وای چې تاسو هم سب پالج مالج سم مسئله شته ما باندې دوه زله د ډیر دغه ناټې کوشش چې زما د خامن ډیر زیات بیمار شي او د علاج پیسې مونږ سره نه دي ټیس مونږ سره نه نه د دې سوچ او فکر د وځي په ما دوه زله پالج ټیکو کلو ولې چې یو خو ملونه دي دوه مې واړه ځامن دي نورې مې چینه کوي دي د ګټي وټې مې بل داسې ځوان نشته چې رالو ګټي لیورونه رونه مې په خپل غریبانان دي خپل خزي بچي دي مونږ نشي ساتلی او بس دغه کورم د باران کې را باندې را کېناستو د ګاونډیانو په نارا کله رالی بچي تي وویستل په قرض دار مې باد کلو خو اوس دا نه ده چې نن پکې بجلی شته نن پکې ګې شته علاقه کې شته خو زموږ ډېره بې وسي ده مونږ یې نشو لګولی ستاسو په دې علاقه کې داسې مالدار خلک شته بس دغه ټول دغه خواران غریبانان دي که څوک مالدار هم دي ځان له دې څوک یې چاله نه ورکوي نه څوک د یو ټیم تلکاري هم نه راوړي دلته تاسو له داسې څوک هم دلته چا سره دغه نه کوي تېره ګرمۍ کې مرانه بجلی دغه کله بیا کور په کور د شپې به د ماشومانو دپاره ګرځېدم کله به مې یو ته سوال وکړو کله بل ته بس چا به چې وړه خوږ شرابې کو چې چا به نه وویل به دلته شیطانې خلک کوي او داسې کېږي او داسې نه به را کوله بس ډېره غریبي هم ده د خپل میټر وس هم نه کېږي چې مونږ ځان ته ولګو نه هم د ګیس وس کېږي هسې خپله خو به ګرمي هم تېرول شي ناره به هم تېرول شي خو دې وړو سره به څه کوي بس دې وړو ته زه ټوله شپه پکې وم کله کله مې په دې خاوند هم څه چلو شي د ډېر خفګان نه بس بیا مې یو ورکوټې زوی دی اوس په موجوده وخت کې نشته غریب منډې تړي وخت یا تېره ګرمۍ کې دا پلار په خپل اوچت کو کور ګاونډ کې چغې سوري هم جوړ کړې خلک رالو اوچت یې کو هسپتال ته بوتلو دا د دې ډېر ګرمۍ او د خفګان د وجې چې خپلې دوایانې مخوري او څه پیدا سي د دې بچو خفګان زور شي نو بس ډېر دې خفګان کې در سره څوک ودرېږي نه نو بس داسې چې چاته مو وایو نو ټول بې وسه دي نن بس اوس وخت کې څوک هم چا سره لاس نشي کولی مطلب هغه سخته ده سر پتا زو تیری مون تیریږي کو چا ته وای نو ټول وای چې لکه زمو په خپل مجبوری ده کو د بجلی سوال کو نو وای چې حکومت کې برابر شیطانې او شیو بل لا باندې ډیر راضي صحیح ده نو بس را له سو چاړو خو شیو شپې لرا لرا کی گنی دا سې چې با دوباره شي کوټم را اساس دا بچی زمور کر بیا ولېګم ولی چې کمره کې دوه زینې چې زما دا بچی په کیسم او چه روټه په مړخې ټ خوې کناغه هم دغه شان دی دغه حسابي چې بس د یو ټیم په خکه منو په خپل ډیره گزاره کوم خو دې خپل بچو لور کوم چې ام دوی د چاور ته نه درې گیزه کچ دلته بس دا سې چې پر دې خلک تی سوک بیا څنګه خبرې کوي سوک څنګه نو د دې وجه خپل بچی په کور دننه نه ساتم صحیح نه مې داسې د پیسونو وس کیږي چې خی سکول کې کینو مو نه مې داسې د دغه وس کیږي صحیح ده بس خپل بچو سره خپل گزاره د کوي د خپل خاون ته ګورو صحیح کله 200 روپۍ راوړي کله 300 سوال ته درشکی پکې ور کوي رکشا هم پر دې ده کنه رکشا پر دې ده دغه دندم شي پی بس پلم دغه شي نو دغه وجه ننم اغه چرته رشکا کتل دنه رشکا غست د دادې دینن په کور کې دي د دې چې یو ورځ رکشې مطلب دا کارونه کې نو بس بیا په غروز باندې پیسې مې سینې نه ای سمني او سم زما د دغه لور ډیر زیات بیمار ده ته بینی ولې د نن د پلار سره رشکا نشته نو ګور لاس کې دی په غي څنګه ته بده زما سره روز دونه نشته چې د خپل لور ډاکټر لا بوز صحیح بس دا غریبیم نه د ایس وسن نه کیږي دا وسل خانم دا غی باندې چت نشته به چت د چبا دوباره نه د ناستي ولاړی دغه پکې نه ډیر ډیر مهرباني مهرباني جی ها دا ستاسو بچی دی ستاسو نوم دی زوی مسکان او تاسو هم کې سبق وې پهلې کې او د پلار ته خپکیږي چې دی بیمار دی هم څنګه و ته خپکیږي څه سوچ کې دعا کې پلار ته څه دعا کې چې خدای پاک بابا مې جوړ کړي هم ستاسو نوم دی زوی اکرا فته بابا ته دعا کې څنګه دعا کې می الله ته پلار خکی او مور ته خپکیږي مور دې بیمار ده ها خضر مونږ کتون کو دي ماشومان دا خبره هم تاسو ورې دي سمره د افسوس خبره ده دا مور پلار جی یو داسې رشتہ رچ دی باندې ار سړی خفکیږي تاسو دې خورکه دې خبرو باندې لګوند کې نظر واچي بل
کیمرامین صاحب ته ویم چې بی ادبی دی مافی خو دا کیمرامین صاحب ته ویم چې د خوراکې دا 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 پورقه لګه شانتی خو نو تاسو ته په خپل اندازو شي چې په دې کور کې د غریبې څومره امتحان چې هغه بر نه هم چې کم نه شلی دلی دا خا امیر نواز صاحب را پاسې تاسو لګو تاسو لک شانتی په د باندې نظر واچوي نو دا مرګره چې کم دا کینسر په بیماری کې مبتلا دی زما د کور ته درتلو مقصد او مطلب صرف دا دی چې تاسو رو خيار کم تاسو دویم چې زمونږ په دې معاشره کې په مونږ باندې دا داسې حل کوډیر غټ حق ته لکه ځا اکثر پروګرامونه زیات تر یاد مازورانو کوم یاد مازورانو کوم یا زیات تر چې کم د غریبانو کوم خدای یو داسې کور ته راغلی مجی چې غریبې سره سره په دې کور کې ډیره زیاته به انتها غریبی ده نو تاسو تر دې لپاره خاص کوم وختي داسې مې د امیر نواز په دې کپلو باندې لک شانتې نظر اچو نو تاسو لک شانتې کیمرامین صاحب د دې د کپړې والے تاسو ته به پته ولګي خدې سایډ ته تاسو د دې کپلو ته ګوره ګوره د دا هم د دې معاشري یو انسان دی دا هم د خدای پاک بنده دی دا هم زمو تاسو غوند کې زړه لري ته دا هم چې کم دنو وو بچی دی پاګه کې پنځه لور یانې دی ته دا لپاره تاسو ته خواس کوم تاسو ته مينت کوم چې ډیره سخته ده په او په دې سخته کې به مونږ دلته دا احساس ورکو چې ته یوازې نه مونږ به تاسو رودريګو کور الله پاک مونږ او تاسو له وس راکړې خدای وس مطلب دا نه چې مونږ د سر خپل جون خطر کو دا دغه وس مطلب دا چې مونږ په دې خپل معاشره کې د غریبانو خیال ساتو لکه د خوراکې د وینا مطابق چې زما د باتروم چت نشته تاسو په خپل کټې شي پاغي باندې کبال پروت دی تاسو دې دیوال ته ګورئ نو دا دیوال چې کم دنو دا دی اخوا کور دی دا اخوا سید والا دیوال دی کمره تاسو ته لګه شاندخ کار کوم کمره کې تاسو ګورئ نو تاسو دې ته لګوند کې نظر واچې پدې باندې پلاستیک ته دا ولې زکه چې برنه پاغي باندې وبر اساس امیر نواز صاحب مونږ در نزو اجازه تر نغواړو پدې ټیم کې بستا دا پروګرام چې کم دنو ډیر غیرتی پښتانه ګوري نو د خپل طرفه بس ویل غواړي صدا سه غوښتنه کې دی خلکو ته د کیمرې ته ګورو غواړه هر عجیب زه ما چې ما سره ستاونو شي او بس د قویل غواړم سخت دراباند خو اوی به د قیو خبره ده چې دا بیماری دا ټیسټونه میسټونه دي کنه چې دا راته د غشي دی خو غوړه چې زه په ټیم دا ټیسټونه کوم کدا سه یو طریقه مونږ استاد لپاره دی پښتنو ته وایو دی غیرتی خلکو ته وایو استاد لپاره مونږ داس یو کوچیره تاله یو خپل رکشوالو او تخپل مزدوري کې نو بیا پاغي باندې خپل علاج کول شي اوی بالکل به کول شم او جی چې دغه کار مو خو بس دا به زب خپل گاڑی یغه زب به خپل بچول رزقوم غټم او جی لکه نن تل نړی نو بس تا دیاړی مزدوری لاړه بس جی بالکل لاړه او جی اس کله چې داسې یوازې شو سوچ کینو خپکیږي چیرې دا دونه غټ سخته په ما باندې راغلی دا ډیر زیات خپکیږم ما ولې نه خپکیږم دی بچو ته ګورم عموم دردیږم زم چیر د زمانه پس په د 20 سالي هر سال لا کوي خلک کنه سړی انسان خفوشي زړه کې خپکی کنه بچو ته خپکی بالکل ښه ام زم ما دغه خبره د جدي خلکو ته چی ما سره دې ستاونو کې ما ته دی وګوري چی زم ما د به وسی دی وګوري سیدا او جی بس دغه ستا په دې طرفونو باندې خو به برابر ام ام پی ګان به مې منې ګان به مې سوک تل راځي په دې دربار سشته دی خلک غریب سړي سوک ته پوس نه کوي جی د غریبانو تپوس کول ولجی یو الله دې مونږه داسې بے وسه خلق پدې امینېګانو ام پیګانو باندې پرې خودل نو په خوده دې یقین شته چې څوک پې پدې لار باندې تیرم د شیدا سیدا د بغوټم ورکړې دې د زیره حایشم دې دې پاکستانی دې دې مسلمانم دې خودل بیا هم پدې لار باندې څوک ناراضي بالکل راځي جی چې خپل غاړه خلاص کو خپل غاړه خلاصو دونه بوکو چې امیر نواز زمونږ د یو رکشي ډیماند وکړ علاج بزان لاغه پخپله کوي تاسو ته دام نه چې تاسو ټول مردا امیر نواز علاج وکړي تاسو ته صرف دا گزارش کوم چې لګي لګي پیسې راغونډ کړي د خپل وس مطابق که تاسو 15000 روپے کېږي تاسو 10000 روپے کېږي چې د هر چا څومره وس کېږي دله به دونه کوچ او رکشه به والو راځي قدرمنو چې ځان ل خپل غاړه خلاص کوزه کې زمونږ په چم گاوند کې داسې خلک تر سو پوري وی کنه نو قسم په خدای کې خدای پاک زمونږه د منځونو او د عبادتونو هم قبول کړي ځکه چې الله پاک دې انسان سره هم دونه مینه کوي لکه څومره چې مو تاسو سره کوي الله پاک د 70 موریان نه زیاته مینه مونږ انسانانو سره کوي نو کوز مونږ له خدای پاک سره وس راکړي دي نو دا غي وس مطلب صرف اور صرف داري چې مونږ په خپل چم گاوند کې داسې قسم غریبانو ضرور خیال ساتو نو خپل کوربه خوشحال خان لور کې اجازه پدې لوي بهون کې مهربان الله باندې سپارم دا الله پاک